دلته د سلورو لسیزو د جګړو د قربانیانو انځورونه نندارې ته ایښي. د افغان عدالت غوښتنې ټولنیز بنسټ وایي په دغه نندارتون کې 8000 عکسونه دي. د وژل شویو کسانو په دغه ډله کې د ازادي راډیو د دریو خبریالانو محرم دورانی، عبادالله هنانزی او سباون کاکړ عکسونه هم نندارې ته ایښودل شوي وو. دغه خبریالان د روان کال د ثور میاشت په 10مه نیټه د شش درک په سیمه کې د انتحاري حمله ښکار شول. ما عکسای 4 دهه اخیره بند کردیم که از دوره خلق و پرچم است، از دوره تنظیمای اشتصوری است، از دوره طالب است و از دوره اخیر است که عملات انتحاری هم داعش است، هم طالب است و هم بعض جایی که عملات امریکا است کوره هم اینجا به تصویر کشیدیم یا به نمایش گذاشتیم. بیشتر هدف مهمی است که ما صدای مردم خود بلند کنیم، با صدای قربانی ها را بلند کنیم و جنایتکارایی که هنوز هم در قدرت هستن اینا باید به محکمه کشانده شوند و خل قدرت و خل صلاح شوند. د عکسونو دغه نندارتون په داسې حال کې جوړیږي چې نن د بشري حقونو نړیواله ورځ هم ده. یو شمیر کابل ښاریان وایي هغه کسانو چې په دې هیواد کې جنایت کړی باید محاکمه شي. در افغانستان اگر مخالفین افغانستان است اونا از افغانستان، اگر اردوی ملی ما از افغانستان، اگر دولت از افغانستان، ما از دو جبهه مخالف و دولت میخواهیم که به جنگ بس بگیم، چرا که از هر طرف که به شهادت میرسه جوانای افغانستان است که بازوی از این ملت قطع میشه، کمر از این وطن میشکنه. به او خاطر بر ما مهم نیست که طالب است، ای داعش است، ای اردو است، ای پلیس است. هر کس کس بچه افغانستان است، از امی وطن است، نمیخوایم که به شهادت برسند. لادی وړاندې هم دی او یو شمیر نورو بنسټونو د هغه مجرمینو د محاکمې غوښتنه کړې چې په تیرو څو لسیزو کې یې د خلکو ژوند اخیستی. افغانستان هغه هیواد چې څلوېښت کاله یې جګړه تجربه کړې ده او په میلیونونو خلک په دغه جګړه کې وژل شوي او ټپیان شوي دي. په ورته وخت کې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو نړیوال سازمان په خپله رسمي پاڼه کې لیکلي د 2013 کال په لومړیو نهو میاشتو کې د ملکي تلفاتو شمیره له 8000 پورته وه چې نږدې 2800 یې وژل شوي او شاوخوا 15000 نور ټپیان دي.